السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ قدرمندو مشرانو کشرانو منوالو زستا سر دا حضرت مصطفی سروری کائنات فخری موجودات آقای نامدار دا آقای و پرمانی لشان شرکول غالم او دا پرمانی لشان حضور علیہ السلام و سلام مبارک دا چپ بارک بین کرده او بدی باندې بسنګ عمل کول شي او جسوک په عملو کې الله رب العالمین هغه کسته کم اعزاز ورکوي کم قسم مرتبه او داوا خیال الله ساتي او حضور نبی کریم علیه السلام فرمای من ستر مسلمن چا چې په مسلمان باندې فردرا واچوله د مسلمان غلطۍ فټې کړلې هغه غلطۍ چې په دې مسلمان کې خپله شخصي غلطي چا ته نقصان نشته دی نو حضور مبارک فرمائی ستر اللہ فی الدنیا والآخرہ اللہ رب العالمین میں پدق انسان مانی فا دنیا کی ہم پردر آوا چاہیے چاپ مخ کی بدا نظر لے کی گی نرسوا کی گی اللہ بے محفوظ ساتی در رسوائینا وفی الآخرہ فخیرت کی ہم نو ایک قدر مندو حدیث مختصر دے خود دیر حکمتنا او دیر اعزاز نڑک حدیث مبارک تے چی عمل پی وشی زمون دفارا دا دنیا و دا آخرت دا خیگڑی دفارا اور دنیا و دا آخرت دا کامیابی و ذریعہ جوڑی دیشی نو دا اخپل مسلمان دا آغا با پار وقت کی رسپیکٹ کے دا آغا با عزت کے آغا با رچا مخ کی نرسوا کے اب اچھا تا نزلی لکے اب اچھا تا نشو کے دا آغا کمی غلطی دی اب اچھا تا نوائی زکر چی اللہ پی خفا کی گی او چې تا الله رب العالمین د بنده چې ته غلطۍ بیان کړي الله رب العالمین به تا په ګریپ کې والي او که چې ته په پرده راواچې نو الله رب العالمین به تاله په دنیا او په آخرت باندې فرده د په عالمي حشره چې تاسونه غلطۍ هم کړي خو رب العالمین به تا په امن کې وساتي ولې چې تا د مسلمان بل مسلمان خیال ساتلی الله دې په دې زموږ عمل نصیب کړي وما علینا الا البلاغ المبین